علیکم نی ویډیو سره تاسو ولکړی وي امید لرم چې تاسو ټول به او خوشاله وئ ژوند په مزو کې به وئ پېښور کې ډېره زیاته افسوسناکه دردناکه واقعه رامخې ته شوه د اختر په شپه باندې په هوایي فایرنګ باندې یو ښایسته ګلالي ماشوم ډېر زیات په بېدردۍ سره قتل کړی شو ماشوم په هوایي فایرنګ باندې په کومه طریقه ولګېدو په کوم ځای کې قتل شو ټول معلومات درسره په دې ویډیو کې شریکوم د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ تر نشان اوس خامخا ووهئ چې زموږ هر یوانۍ معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي ډېره زیاته افسوسناکه دردناکه واقعه رامخې ته شوې ده د ظلم انتخاب شوی ده د اختر په شپه باندې خسته ګلالي ماشوم ډېر زیات په بېدردۍ سره قتل کړی شو دوستانو د اختر خو هغه بختوره شپه وي چې په هغه شپه باندې کله د اختر اعلان وشي د اختر ورځ ډېره زیاته بختوره ورځ وي خو څه ظالمان ځینې نادیده کسان د اختر نه غلطه پیدا واخلي او پایلنګ پکې شروع کړي چې د هغه پایلنګ په نتیجه کې د ځینو کورونه وران کړي د ځینو په کورونو باندې غم راوړي خو دوی هغه غم ته نه ګوري دوی خپلې خوشحالۍ ته ګوري خپلې خوشحالۍ راغستې وي په هغه خوشحالۍ کې دوی په ځان باندې نه پوهېږي ډزې کوي په اسمان کې وایي ډزې کوي دوستانو موږ بار تاسو ته دا التجا کوو چې هوایي ډزې مه کوئ هوایي ډزې مه کوئ د چا کور به وران کړي همدغه رنګې د چا په کور به خوشحالي غم کوي همدغه رنګې په دغه کور کې خوشحالي غم شو او ښایسته ګلالي ماشوم پکې ډېر زیات په بېدردۍ سره قتل کړی شو دوستانو اوس په هغه ګلالي ماشوم مور او پلار ته جواب څوک ورکوي هغه ګلالي ماشوم چا قتل کو چې نامعلومه ګولۍ راغله نامعلومه ګولۍ د ده په بدن کې دننه شوه هغه بدن دننه کېدو سره دغه ګلالي ماشوم باندې د مور او پلار اختر په غم شو دوستانو هېڅکله تاسو داسې مه کوئ چې د بل خوشحالي په یو څو منټو کې په غم باندې بدله کړئ د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ تر نشان ورسره مخه ووهئ چې زموږ هر یوانۍ معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي.